ته دا فضل خرچي ولې کې او د ټول کور پیسې تا په یوازې باندې ولګولې. د خولې ته دې وګوره، ما کله فضل خرچي کړله. زه خو یې له بچ کومه، فضل خرچي خو تاسو کوئ او زه ستاسو سره یو ځای نشم پاتې کېدی. زه درنه جدا کېږم. هلکه عمرانه، د جدایۍ دا نوم وانخلې. د جدایۍ دا نوم را باندې داسې ولګېدو لکه په انسان چې اور ولګي. غلی شه. ګوره لالا، خو نن موږ جدا نه شو نو دا واصف خو هسې تباه دی. فضل خرچیانو کې نو موږ به د ځان سره تباه کړي. عمرانه، تاسو زما خبره واورئ. که چېرې مونږ جدا شو او یا زمونږ د خپل خپلوان خبر شو چې دوی جدا شوي دي نو په مونږ پورې به وخاندې. او بله خبره، سبا به بیا مونږ د دوی خپو ته ناشو. خو زه دلته څه ترتیب جوړوم، داسې چل به وکړو چې مونږ درې وروڼه یو. زما تنخوا سیوا ده، ستا کمه ده، د ده پکې مونږ ګزاره کوي. مونږ به داسې چل وکړو چې 50,000 روپۍ به ځان ته پرېږدو او نورې پیسې چې کمې دي هغه به د کور په خرچه کې ورکړو. چې کمې پیسې مونږ د کور په خرچه کې ورکړو زمونږ به پیروري هم برابري، د کور لین دین به هم چلېږي. باقي چې زمونږ سره کمې پیسې پاتې کېږي مونږ پکې ځان له لوپریانې کړو که هر چل کړو. د بل ورور نه به مونږ پیسې نه غواړو، بیا زمونږ خپل کار دی او د دې سره به زمونږ روري چې دا به هم برابر روان وي. لالا، دا لا تا څنګه حساب وکړو؟ زما خو ځان له 1,00,000 روپۍ تنخوا ده، نو ولې زه په کور کې 50,000 روپۍ ورکوم او د ده خو 50-60,000 روپۍ تنخوا ده، نو ولې دې په کور کې 10,000 روپۍ ورکړي او ستا خو 1,50,000 روپۍ تنخوا ده، نو ته په کور کې 1,00,000 روپۍ ورکړې. لالا، ته به دې ته تیار شې؟ عمرانه، ولې به نه تیارېږم؟ که چېرې نن دې پیسو ته زه تیار نه شم نو زمونږ بیا دا روري هم نه کېږي. اول به دې پیسو ته زه تیارېږم، زه به تاسو ته لومبۍ پیسې ږدم، بیا به تاسو دواړه پیسې ږدئ. چې کله مونږ پیسې راغونډې کړو بیا چې مونږ ته خپلې 50,000 روپۍ پاتې شوې، که په هغې باندې مونږ ځان له اجراګانو پسې ځو، که ځان له په کور کې خرچه کوو، که خپل په وړو لګو، که چکرو لپې ځو، هغه بیا زمونږ خپل حساب کتاب دی. خو د خرچې پیسې چې دي که هر څومره پیسې پاتې کېږي د 50,000 علاوه هغه به مونږ په خرچه کې ورکړو. دې سره به زمونږ وروري هم برابري او ډول به هم زمونږ برابري او د نن نه مونږ جدا. لالا، دا خو د ډېره ښکلې فیصله وکړه او دې ته زه تیار یم. بس ټیک ده، د نن نه پس مونږ جدا یو او هر یو سړی د خپلې ګټې او د تاوان ذمهوار دی. بس دوا د خیر کوې چې ځو. راځه بچیا، چې نن در باندې خرچې وکړم او په 5,500 روپۍ مې لازم کوټ اخیستی دی. راځه چې اوس سره په 40,000 روپۍ د بیټرۍ موټرسایکل والیم چې مزې پې ځان لکې. او په دې دنیا کې چې ته خوشحاله یې نو زه خوشحاله یم او هسې هم پاتې دنیا ده، مزې به کړو. راځه داجی، سم ساره دي، بوټان مې نشته او جرسۍ مې نشته، واخله راړه. بچیا، سبا سم د خالي ورځ ده، میرې ته به دې بوځم، هلته په کباړ کې به له خپلې ګرمه جرسي هم واخلم او بوټان به لرم واخلم. داجی، آیان له په دکان کې واغسته، تو مال په کباړ کې آلې، زه په کباړ کې نه یم، مال په دکان کې آلې. بچیا، د هند پلار خو لوپر دی او زمونږ غریبي ده. زه چې دا لږې لږې روپۍ بچ کوم نو سبا به ستاسو سکنډو راشي نو په هغې کې به یې ولګو. داجی، مې اسلامباد ته چکر لبوځه. بچیا، په دې میاشت کې خو زما سره پیسې شته نه. په دې میاشت کې تا ته پته نه ده تاسو له ما د آیفون موبایل واغستو دا واخله او په بله میاشت کې به انشاءالله بیا تاسو زه چکر لبوځم. صحیح ده؟ ها د پاپا ټیک شو. ورونو، په 21,00,000 روپۍ باندې مې ګاډی واغستو د دې کور دپاره او موږ ته د ګاډي ډېر غټ ضرورت و. نو تاسو اوس پیسې راغونډې کړئ چې دې سړي له ورکړو. هلکه واصفه، زمونږ ګاډي ته څه ضرورت و؟ زمونږ خو غریبي ده. خو زه چې تا ګاډی واغستو نو 21,00,000 روپۍ دی، ټول به 2,00,000 روپۍ راغونډې کړو او ګاډي والې له به یې ورکړو. هلکه عمرانه، زمونږ سره خو دومره پیسې نشته چې مونږ به 2,00,000 روپۍ ورکوو. زما سره خو 1,00,000 روپۍ نغدې شته، هغه به درله درکړم او زما په خیال چې واصف سره هم پیسې نشته. خو ته دا ټولې پیسې ورکړه، بیا به وروستو حساب کتاب کوو. او که نه عمرانه، ته یې لالا دا خبره ټیک ده، دا پیسې راواله چې دا ګاډي پې والو، بیا به وروستو حساب کتاب کوو. او تا خو هسې هم خرچې مرچې نه دي کړې، پیسې دې بچت کړلې، نو اوس یې دې میدان ته راووله چې دا ګاډي پې والو. د خدای دپاره چې زمان دا وزرې مه کټ کوئ. ما خو به خپل بچي په کباړ کې ګرځولو او غولې به مې جرسۍ په کباړ کې اغستی او بوټان به مې ول اغستو.
تا خو خپل بچي له په 40-50 روپۍ موټرسایکل اخیستی دی او تا خو خپل بچي د ایفون موبایل اخیستی دی ما چې د 1 روپۍ بچ کوله نو اوس زما سره 8 لک روپۍ دي 7 لک روپۍ به زه درکړم په دې وجه چې زموږ د ورورولي پې نه ورانېږي او 9 لکه تاسو ورکئ زما خو ګاډي ته اړو ضرورت نشته دی ته ولې وایې چې زه په 21 لک روپۍ ګاډي اخلم زموږ ګاډي ته ضرورت نشته دی او که بیا هم ضرورت دی نو 7 لکه به زه درکړم 9 لکه تاسو راټولې کړئ هلک عمرانه ځان له په کلاره باندې کېده خو داسې چل به وکړو چې د الله له کلام به دلته کېدو او ټولې پیسې به راوالو خو چا 1 روپۍ هم پټه کړه نو الله پاک به یې تباه کړي او دا ګاډي به پرې والو او دا خو د شریکې شی دی که ستا سره دی او که ده سره دی او که زما سره دی دا ټول د شریکې شی دی او زما سره خو لږ 1 روپۍ هم نشته د خدای قرآن پکې نه کومه مونږ خو 15 کاله مخکې جدا شوي یو تا په خپله وینه وي 50,000 روپۍ به ځان ته پرېږدې په تنخوا کې او بقایا چې کمې راسي نو هغه په خرچه کې ولو نو اوس چې ما په خپله 50,000 روپۍ باندې لږې لږې روپۍ جمع کولې نو زما سره اوس 8 لک روپۍ شته دی تا خپل بچي له په 28,000 او په 30,000 روپۍ باندې موټرسایکل اخیستی دی چارج والا او تا په خپله ښځه په وړو باندې فضل خرچیانې کولې د ځان نه دې رواجونه جوړ کړي وو مسلمانه نو تا دا نه کاته چې وروسته به زما پیسې پکارېږي اوس چې زما سره 8 لک روپۍ شته دی نو زه تاسو له 7 لک روپۍ درکولی شم 7 لک به ته کې 7 لک به ته کې غټ سخت دی ښه خپلی نو 21 لک روپۍ شوې ځان له به پرې ګاډی واخلې زما خو ګاډي ته هېڅ ضرورت هم نشته دی اوس تاسو په ما باندې وایئ چې 7 لک نه ته به 21 لک روپۍ ورکوې زه خو دا روپۍ هېڅ چرې هم نشم ورکولی موږ د نن د 15 کاله مخکې جدا شوي یو بس نن هم جدا یو 15 کاله مخکې هم جدا یو تا په خپله خوله ویل دي اوس په دا فیصله دا کتونکي وکړي چې زه په حق یم خو په ناحقه یم کتونکو تاسو زموږ سره خپله رایې په کمنټس کې ضرور شریکه کړئ دا ویډیو به تاسو کتلې دا ویډیو تاسو هغه ملګرو ته شیر کړئ چې په کم کور کې فضل خرچیانې کې او بیا د جدایۍ ټیم راشي او بیا وي چې مونږ به یو شانتي ساخلو نو دا هغه ملګرو ته شیر کړئ کتونکو زموږ فالوور تقریبا 200K ته کابو شوي دي د داسې اصلاحي ویډیوګانو لپاره زموږ پیج فالو کړئ او د ویډیو زیات نه زیات شیر کړئ ستاسو په موږ باندې ډېر غټ احسان وي د الله په امان